کرام طلبائے عزوان او د مسلک اهل سنت والجماعت سره تعلق لرونکو د دغه علاقې ډېرو غیرتمندو په دین مینو مسلمانانو وروڼو یقینا دغه نننۍ اجتماع او تقریب چې د ختم قرآن او عظمت قرآن په حواله سره د دې انعقاد شوی دی، یقینا محترمو قرآن مجید د الله رب العزت آخري کتاب دی. قرآن مجید لوی شان والا عظمت والا مرتبه والا کتاب دی. یو انسان که غواړي زره قرآن مجید درجه معلومه کما، زره قرآن عظمت او مرتبه معلومه کما، یو انسان خواهش او مرضی داده دی غواړي چې زره قرآن مجید مرتبه معلومه کما، زره قرآن شان معلوم کما. علما فرمایي د هغې دپاره اسانه لار او طریقه داده، یو د قرآن عظمت دی، یو د قرآن شان دی، یو د قرآن مرتبه ده، یو هغه څیز دی چې د قرآن سره تعلق په کومه درجه کې راغلی دی. لږ د دغه د مرتبې او د دغه څیز مرتبه وګوره چې تعلق او نسبت د قرآن سره راغلی، که دغه زمانه ده، که دغه علاقه ده، که دغه انسان دی، که دغه پرشته ده، لږ د هغې مرتبه معلومه کړه، تا ته به خود به خود د قرآن مجید مرتبه او عظمت معلوم شي. تاسو محترمو نظر وکئ، رمضان المبارک پر میاش مبارک تاسو د علماو نه روایت اوري چې د رمضان المبارک پر میاش کې الله رب العزت یو پرس په اویا پرزو باندې قبلی، په دغه میاش کې الله رب العزت یو نبل په پرزو باندې قبلی. جی وجه سره تعلق د قرآن سره راغلی ده. دغه میاش کې یو شپه راشي، شپه د قدر ورته ویل کېږي. قرآن مجید اعلان کوي لیلۃ القدر خیر من الف شهر، شپه د قدر د زرو میاشتو نه غوره ده. جی وجه څه ده؟ قرآن مجید کې رب العالمین فرمایي انا انزلناه فی لیلۃ القدر، د دې شپې تعلق او نسبت د قرآن مجید سره راغلی. د کومې فرشتې په ذریعه سره چې دغه کتاب د اسمانونو نبی علیه الصلوۃ والسلام ته راځي، د هغه فرشتې او ملائک پنځه شپږ صفات دیرشتمه سپاره کې رب العالمین پخپله بیانوي د کوم ځای کې کومه علاقې تعلق او نسبت د دې کتاب سره راغلی. رب العالمین قرآن مجید کې په هغه علاقه باندې قسم خوري، لا اقسم بهذا البلد، پیغمبر ستا په دې کلي او خار مې دې قسمي. او محترم په کوم نبی او رسول باندې دغه کتاب رازل شوی دی؟ نبی علیه الصلوۃ والسلام فرمایي د معراج پر روایاتو کې راځي، نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے انبیاء صفونه جوړ کړی دي، زم صف کې ولاړ یم. د یو روایت مطابق نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی پردیش پر انبیاء هم راجم دي، اسمانی پرشتے هم راجم دي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی زم صف کې ولاړ یم، دې کې جبرئیل امین راغی، زید لاس نو یم زم مسلې ته محقق لم، زید ابوی د پاره امام جوړ کړم. یعنی الله رب العزت دا خبره سرګند او ښکارا کړه چې صاحب قرآن په کوم نبی باندې چې قرآن نازل شوی دی، دا صرف نبی نه دی، دا صرف رسول نه دی، بلکې دا امام الانبیاء او امام الملائک دی. لږ محترم که په دې موضوع باندې انسان لاړ شي تفصیلا ګینټو ګینټو خبره کېدای شي. هذا خبره مختصر کوم، زویم د قرآن د عظمت دپاره یو دا کافي ده که له دې سره د کوم څیز تعلق را دی هغې ته لوی عظمتونه لوی شان مرتبې میلاو شوې. دویم زویم نن په مخ د ځمکه باندې وګوره، آسمانی کتابونه تورات انجیل زبور قرآن مجید سلور کتابونه منظم من الله دي، سلور کتابونه آسمانی کتابونه دي. د سلور کتابونو په باره کې د مسلمانانو عقیده دا ده، د تمام انسانان مسلمانانو نظریه دا ده چې دغه سلور کتابونه منزل من الله، د الله له طرف نه نازل کتابونه دي. خو نن محترم که تورات وګوري، نن که انجیل وګوري، نن که زبور وګوري، د تورات منونکي دعوه کولی شي تورات کتاب الله دی، د انجیل منونکي دعوه کولی شي انجیل کتاب الله دی، د زبور منونکي دعوه کولی شي زبور کتاب الله دی. یو طرف ته د دې منونکي د تورات انجیل زبور منونکي دعوه کوي تورات آسمانی کتاب، انجیل زبور آسمانی کتابونه، تورات انجیل زبور منظم من الله، د الله د طرف نه نازل شده کتابونه. لیکن محترمو د دې سره یو خبره، د تورات انجیل زبور منونکي نشي کولی. دیو کدا خبره کوي تورات انجیل، توراتم کتاب الله، انجیلم کتاب الله، زبورم کتاب الله، خو د دې سره دی یو خبره نشي کولی. دې کتاب الله ویل شي، دې کلام الله نشي ویل، دې
دے دا داو کے والے شی تورات انجیل زبور ہر یو کتاب کتاب اللہ دے کو دے کے دا داو نشی کے والے شی تورات کلام اللہ دے ہا دا قرآن منم کے کئیو طرف تا داو کئی قرآن اسمانی کتاب دے قرآن منزل من اللہ دے کئیو طرف تا قرآن منم کے داو کئی قرآن کتاب اللہ دے بل طرف تا دے ببان گی دوہل داو کے والے شی قرآن کتاب اللہ سرا سرا قرآن کلام اللہ ہم دے تو قرآن برائی راست تعلق او نسبت دا اللہ رب العزت سرا را گلے دے دا قرآن منون کے دا خبر پورا پر جرأت سر کے ولی شی سنگ چ قرآن مجید دا کتاب اللہ دے دگرنگی دا کلام اللہ دے محترم نن محترم نن محترم پدی خبر باندھی لگ سوچ کے اول پکار دی باجو ذہن کی خبر را نشی خلق ذہن کی خبر وی سی نن نو مری سے راغل او اگے نو خبر او پلا باجی زگونو کی اگر خلق چاغدا دا عقیدی نظریے دشمنان دی دیو خبر پروا نوری دیو خبر نیمگڑی نقل کی افوا و بیدا اگر خلق خلق ببارہ کی عوام گمراہ کی یرم مری سے پیغمبر باندی خبر او پلا التا علماء موجود دے دا علماء دیوبن عقائد نظریات بیان والا اگے کی یو خبر او پلا تورات انجیل زبور دا اللہ کتابوں نے دی زم نانا دا دجل نہ کا رکھ لی زم تورات کتاب اللہ انجیل زبور ام کتاب اللہ وہاں زم دا کلام اللہ نہ دے زم دا کلام اللہ تاسو خبر باندھی جان پو کے زم دا دی وجہ دا نن پمخ دسمہ کے باندھی پدل تمام کتابوں کی صرف یو کتاب قرآن مجید دے چدار تحریف نہ پاک دے تورات کے ام تحریف شوے دے انجیل کے ام تبدیلی شوے دا زبور کی ہم تبدیلی شویدہ دلت تبدیلی پا الفاظ کی ہم شویدہ پا مانا کی ہم شویدہ بلکہ ننمو مسلمانان پورا پا جرعت سر ادا خبر کو پورا پا دعوی سر ادا خبر کو نن اگر جب ہم ختم شویدہ پا کم جب کی جی تورات انجیل زبور نازل شویدہ نن اگر جب ہم دنیا نا ختم شویدہ تورات انجیل زبور اگر جب کی سوک نن نن چا اردو ترجمے کری دی نن چا پختو ترجمے کری دی نن چا عربی ترجمے کری دی نن چا انگریزی ترجمے ہر علاقے والا ناس کی خپلے اور اسے جوڑ کر دے نسبت اللہ تکڑا دے یکتبون الکتاب بعیدیہم ثم یقولون ھذا من عند اللہ خپل گتو باندی لکل کئی بے نسبت اللہ طرف تکی وی دادا اللہ دا طرف نہ دے دیو جن محترم من علماء دیوبند نظریہ دارا منگوئی کہ تورات انجیل زبور دا کلام اللہ امن علی شی دا دے سر بدا عقید لازم شی کم انسان جی تورات یا انجیل یا زبور تک کلام اللہ ہوئی نو دا دی انسان عقیدہ و نظریہ دارا چی انسان پدے خبر باندے قدرت لری چی دا اللہ صفات بدل کی انسان پدے خبر باندے قدرت لری چی دا اللہ صفات بدل کی زما خبر باندے خوب پوئے گی کیا بے ممال جواب رہا کوئی انشاءاللہ زکی کتا سو جواب مرا کوئی بے زما ذہن دائی چی زما خبر نہ پوئے گی نو کہ انشاءاللہ سا خبری تاسو کوئی سزکم خبر بمخ کی چلی گی انشاءاللہ کم انسان چی دعوی دا کئی چی تورات یا انجیل یا زبور کے کلام اللہ دے دا اللہ صفت دے دا دیرہ انسان عقیدہ داشوا چی انسان دا اللہ رب العزت پا صفاتو کی پا تبدلائی باندے قادر دے حالانکہ دا زمان دا اہل سنت والجماعت علماء دیوبند عقیدہ دا چی بندر دے خبری قدرت نلری بندر دے خبری طاقت نلری چی دا اللہ پا صفاتو کی تبدلی را ہوئی دیو جی نمو والو قرآن مجید دا کلام اللہ دا کتاب اللہ ہم دے دا کلام اللہ ہم دے دا دا اللہ کلام دے دا دیو جی نا ترنن پوری دا دا الفاظو کی ہم چاہ تبدیلی نا دکڑی دا دیو ترنن پوری دا دا پا مانا کی چاہ تبدیلی نا دکڑی اور تر قیمت پوری انشاءاللہ العزیز کے والے امنشی دیو جی نمو محترم زمانگا اہل سنت والجماعت علماء دیوبانی یواتی دا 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 لوح محفوظ نہ چرا قرآن کم الفاظ نبی علیہ الصلات والسلام ترا ویلو دا نبی علیہ الصلات دا لوح محفوظ نہ آسمانی دنیا تا دا آسمانی دنیا نہ محمد رسول اللہ تا دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نبی علیہ السلام زمونگا پوری ترنن پوری اق الفاظ موجود و محفوظ دی ترنن پوری دا الفاظ چا ندی بدل کری او انشاءاللہ العزیز تر قیمت پوری نشی بدل ہو لے عمر فاروق رضی اللہ عنہ زمانہ دا یہ وفد را دے ویل امیر المومنین دیو درخواست دفار را غلیو ویل امیر المومنین مم دہ اغا علاقیو دہ اغا علاقی سر تعلق ساتو چرت جدو جلیل قدر نبیان چرت جدو نبیان را غلیو حضرت موسیٰ علیہ السلام اور خضر علیہ السلام ویل جی زمون دہ مشرام نے دہ میل مستوب مطالبہ کریو زمون مشرام انکار کرو قرآن واقعی ذکر کے فا ابو ایو زیفوهما دیو دہ میل مستوب دہ اغا انبیاء نے انکار ہوگو
ول حضرت چرته چلاو شو خپل تعارف نشو کوله مون ایمان راوړل دي خلک رانه تپوسو کې رقم زی نه راغلی مون ورته د پلان کې علاقه نه راغلی ول دیو ستر وو کې یو بل ته ګوري چې ګور هغه بخیلان او شومان دادی ښا چې د دیو علاقه تدونه بیان راغلی د دیو مشرانو د میلمستو مې انکار کړو ول امیر المؤمنین دونه دونه مال هم راوړل دي بیت المال کې مې داخل کړو سالانہ با دونوں دونوں مال رالی گو وہ زمان درخواست دارے دا بے دلان دینا دا یو تکے رال ری کئی یو تکے اور سر بل زیاد کئی دا دا بے دا پاس والا گوئی دا بے نا بس جوڑا شی جی تے بجوڑا شی سب جوڑا شی جی تے بجوڑا شی فا ابو ایو زیفوہما مانا بشی فا اتو ایو زیفوہما کلچی دیو دا میل مستون مطالبو اکلا دسترخانون اٹک شو روڑائی گانی راو چلے دی امیر المومنین عمر فاروق رضی اللہ عنہ چواب رہ گا عمر فاروق رضی اللہ عنہ خبر واو گیا دیور پہ دیو تو پاسے کہ عمر دا کار ہو کہ اللہ اسمان پر ٹوٹی ٹوٹی سی عمر پر سر بر اور سی کی دا اللہ اسما کے وسرے سے عمر کو کہ دن نہ لاش ہم دل وجہ دا نن محترم دو قسم شیگان را پاسے را یو قسم شیگان دا صحابہ پر ذات باندھی الزام ولگ ہو ویل صحابو اگا قرآن ندے را نسول ان تکیمے چید نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس ذکر صحابو اگا قرآن کی علی یعزو باللہ خیانت کرے لیکن چید نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیو تمیلاو شروع قرآن سلویر سپاری و دیو خیانت کرے قرآن کی دالی رضی اللہ عنہ دا خلافت سراحت و دیو خیانت کرے دے زیر پزے دیو دا صحابو پا ذات کی الزام ملگو یو قسم شیعہ اگلی دیو پا صحابو باندی الزام ملگو ویل اگا قرآن ندے را نسول خیانت کرے لیکن چید نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نقل کرے دے دویم قسم شیعگان اگر پاسی را دیور صحابو پا ذات باندی گزار رکو امت راگی نم متنفر کول شروع کلا دیو دا امت پا ذہن کی وروا چول صحابو دا نبی علیہ السلام دین صحابو دا نبی علیہ السلام سنت اگر ندی را رسول لکم چی دیو دا نبی علیہ السلام نیز بیٹر کپر کپر شیعگان کپر کپر شیعگان کپر شیعگان کپر شیعگان کپر گزارو کہ نیس کی سوک ناری میں لگو تاسو کې ناری لګوي زما ټول تسلسل ختم وي تاسو یو قسم شیرا پاسره د صحابو په ذات باندې گزارو کو دویم قسم شیرا پاسره او یم د صحابو په ذات باندې حمله وکړه تر وې چې ستاره د دویم شیو نه سمورات دي زم د یو شیه په کوبر کې هوښک نشته نن پر دنیا د ار شیګان کوبر ولیدو خو حاضر د دویم شیګان گمراهان امګورا د دویم شیګان کو پریات امګورا نن کتل او شیو نه تبوسو کې وستار جمعات کې د جمعې دویم اذان ولې نه کیږي اي صحابه په دغه باندې راجمن دي دی وای ها ها صحابه راجمن دي خو ما د صحابو کلمه نه ویلې ما کلمه د محمد رسول الله ویلې دا نن د دغه شیو نه تبوسو کا ورته درې طلاق د یو مجلس دا درې طلاق دي صحابه راجمن دي ته د یو مجلس درې طلاق ته یو ولې وې اي صحابه راجمن دي دی وتا ته ها ها صحابه راجمن دي خو ما کلمه د صحابو نه ویلې ما کلمه د محمد رسول الله محمد رسول اللہ سر اولی کے صحابہ راجم ندی تو نبی علیہ السلام دین نقل کے ان کے اس صحابہ دی دیوئی ہاں ہاں صحابہ راجم ندی اس طرح صحابہ منلو تو زکت یار میں وہاں چمال صحابہ کلی منہ دے ویلی مارا محمد رسول اللہ کلی منہ ویلی رہا تر دل دویم نمبر شیعہ انہ تبوسو کا ویر جنازی تکبیرات سلوت دیوان دی صحابہ راجم ندی ورطوے صحابہ اگر خبری موقف کی تاسو مخالفت ولی کے ہوئی دیوئی ہاں ہاں صحابہ راجم ندی کو ما کلی مر صحابہ انہ دے ویلی ما کلمہ را محمد رسول اللہ علیہ وسلم زمین کننزا اگر آمال او افعال شروع کما تا دیو جینا کو پیغمبر کو فرمائے ما آنا علیہ و اصحابی کہ یو انسان را پاسی گی دے تاسو توی ما آنا علیہ منم ہوا ما آنا ہوا اصحابی ہی نمنم پیغمبر ممکن نشان دہی وکلا دا دے انسان دا جہنمی پر کلا دا جہنمی ڈلگا خبردار دیو نزان و ساتے ما یوزی کی درس وشو ما بس یہ یوکس ہوا بھی پاسی رو دے ما تر ما توی
ما دوی په حدیث باندې خو زمونږ عمل دی مای یشین کوم پس یار اختلافا کثیرا علیکم بسنتی و سنت الخلفاء الراشدین المهدیین دوی په حدیث خو زمونږ عمل دی ما او دې نن می په دنیا په جهان د خدای کې نوې دریاب کو لیدو دې ما دوی اگر څنګه ما او دې په دې حدیث باندې تاسو عمل دی اگر څنګه لګ ما په وکا دې ما دوی علیکم بسنتی د پیغمبر په سنت باندې مونږ عمل کو حدا پورن دا ماوتے ہاں ہاں خبر دے غلط او رمضان تو متوجہ کا ماوتے علیکم بسنتی د جمعہ یو اعظم علیکم بسنتی د جمعہ یو اعظم زمون احناف جمعتوں کی کیگی کنے کیگی احناف جمعتوں کیڑے تو بیت اللہ شریف کی کیگی مسجد نبوی کی کیگی ما عوام نے تپوسو کہ زمون جمعتوں کی کیگی مالا عوام جواب را کو ہاں ہاں کیگی ماوتے ندیو ابیان جمعتوں کی کیگی ور ہاں ہاں کیگی ماوی پیغمبر مخ کی فرمائی و سنت الخلفاء الراشدین المهدیین ماوی و سنت الخلفاء الراشدین دے پیغمبر ارشاد دے ما عوام متوجہ کلا تاسو عوام متوجہ کوم تاسو نے تپوس کوم دے جمعہ دویم اذان زمون جمعتوں کی کیگی کنے کیگی دو وابیان جمعتوں کی کیگی نہ کیگی ماوی وابیان پیغمبر توئی پیغمبر علیکم دی سنتی دی منم و سنت الخلفاء الراشدین دی نمانا ما دار پیغمبر خبرم منل شو کر پیغمبر دا خبری نے انکار کر شو ہاں زمان موضوع نگا نن کا پورب جرات سرا سور زمخ کی پدیر چار چزر روڈ شالم پول سرا یو نوے وابی برتیشو جماعت کی بس گدیو کو کارم دے جماعت پر آشا دا جماعت دا مشر سر ملاو شا یر مولی جب زبر اللہ مفت امامت کو ما تبل امام مرا والا دا خبر ذہن کی کی دے ہوئی دا چارچن مسلمانانو کم سرے چھ پدے زمانے کی طالب پر مفت کی راضی داد نبی علیہ السلام پر دین مانی حملہ کو ان کے لئے کم انسان چھ طالب مفت کتاب رکھئی پدر کتاب کے پیغمبر پر شریعت باندھی دا حملہ کری دا کم انسان چھ تا مفت درسو نہ کئی مفت امامت کی دے دگا انسانانو نبا زان ساتھو دا دگا امامانو نبا زان ساتھو ال تنوی جماعت ترالا پا اغزی کی خبرہ ہوگا دا دویم دا عثمانی غنی رضی اللہ عنہ پا حوالے سر دے بکواس ہوگا الترا اگر زنانے اداغا لاقی خلق عوامو الت یوز زنانا عالم طالبہ اگے جواب را لے گلا دے چے دیر صحابی کو بارے کی بکواس کئی خدا گمراہ دے دبسی منج دسر کی گنا دے الت بکواس جوڑ خدا اگر زنانا داغی پرونو پسی داغی پپلار پسی علم سر مناظرہ ہوتا داغی رونا پلار اگر آمی کسان دی جاہل کسان دی نور سو پا علاقے کشتینا منگتا نوجوانانی احناب تے اطلاع ملاو شوا ما پورن ٹیلیفون نو کسی سفر باندی ہوا پل دو شاگردان تے میں کتابوں نے زان سر واقع لئی دوابیان دک تو جماعت تور شئی دا اگر خور پا آواز باندی لبائی ہوا رہی چی تا پتور تا لگے ولی دا خبر تا کڑی دا دلائل پہ شور فاغی باندی دا نوجوانانی احناب کر دے انشاءاللہ ابرا علتا ہو شوا زمان شاگردان حاضر شو دے دا آغازی نخپی ہوئی سے پہ خبر گنج تلارو مسلسل رابطے کی کہ منی سے بولی نرازی جماعت تا تر مسکوتا نا پوری اللہ گواہ دے دیکھ پلی علاقی تر ملی رابلے بل ورز ہم بیا ورز کے خود دیچی منی سے براہ سے بحث وقت اگر ورز باندی بیا جگر زور اکلا خبر ختم اکلا او زدہ خبر پورا پر دعوی سرکو دو صحابہ و دشمنانو تے ہم کدا پر ہر شکل کی کدار مذہبی شکل کی دی کدار سیاسی شکل کی دی زیم حد دشمنی دا عثمانی غنی رضی اللہ عنہ سروا اہاں دا خیر سر ازانی نبوی پا دشمن دشمنی دا چاہ سروا دا عثمانی غنی سروا ازان کمی ہو پاتی شو ازانی نبوی پاتی شو تاوزو بوائے اگر سنگا زیم دا حدیث و کتاب مراوات لئی ما تروسا پوری پا پورا پاکستان باندی وقت ما دا وابیانو عمل دا جمعی وقتو ما دا وابیانو دا جمعی عمل وقتو دو قسم عمل دے دا جمعی پورش باندی وابی راشی دے پر منبر باندی کی نی ال تا مؤذن پاسی کی اذان ہوئی دے پاسی کی نیما گھنٹا پختو کی تقریر ہوگی دا دے نفس بیا کی نی بیا دے پاسی کی پا عربی کی یو خود گو ہوئی دا خودبے طریقے ام غلط را زمنن پارے چند دا خبر سے پورا پا جرعت سار کو ما پختو کی نبی علیہ السلام خودبہ ندور کری صحابہ ندور کری تابعین ندور کری زم کچا تا یو روایت صحیح نہ ضعیف ضعیف نہ موضعی معلومی چا الخطبہ تو فیل بشتیہ یا الخطبہ تو فیل اردیہ زم ممتے پیش کے لس لکھ روپئی کی نام زمان نہ حاصل کئی زم ہاں ہاں تاوی صحابہ لے پختو نور دا زم دا خبر غلط را صحابہ پہ خبر کم را گلی دی صحابہ افغانستان کم را گلی دی دلتی اسے دلی دی دلتی اولاد شوئے دی دلتی نوسی کڑ وسی شوی دی دلتی شہیدان شوی دی دلتی وفات شوی دی قبرونے جوڑ شوی دی ننم داوی قبرونے پدے باندی گوا دی
پیخور کی پنزد صحابہ اگر ننم مدفون دی زیم جرعت و غیرت مظاہروں کے پاسے گا دیو صحابی نے ثابت کر چیدہ خطبہ بختو کی ویرے دی زیم یو صحابی پبارک ماں تے ثابت کر چیدہ خطبہ پاپاسے کی ویرے دی زیم ککلہ اگین ندے ویلے بیتر کے اندے میں بیدات تیجات کر رہے وستو گر خطبہم دا سنت نا خلاف شوا خطبہم دا شریعت نا خلاف شوا ازانم دا شریعت نا خلاف شوا لگتا سو گرے دویم عمل سر ہے دویم دلتے ازان ہوشی لس میں دپس وابی راشی دے ممبر باندھ کی پختو بیان ہو کہ راگے نفس پاسی کی اگر یو خطبہ ہوئی تو شروع کی زیم ہاں دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام اذان نبوی چ بکم طریقے سے نقل ابو داؤد را واخلا بخاری را واخلا دا احادیث کتابوں را واخلا اگے کی وضاحت موجود دے اگے کی ردی خبر صراحت موجود دے نبی علیہ السلام برابر پر منبر پر کی ناسو مؤذن ب پاسر اغلا اذان ہوا نبی علیہ السلام ب فورن پاسر عربی خطبہ میں شروع کر اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ اذان دا بر مکہ نے شروع شو مکہ با اذان عثمانی ہو شو داغے نفس پبیا خلق را جمع شو بیابا دلتے خطیب را دے خطبے را پار بیابا اذان دویم اوے لے شو دلا دویم اذان اذانی نبویو اولنے اذان اذانی نبویو اولنے اذان اذانی عثمانیو دویم اذان اذانی زمنن وابیا پا اولنے اذان زرو کر دے اذانی نبوی برے کر دے زم شرم کے اور پکار دے لگ سوچ دعوت در لگر کو اہاں بے ماں تے یہ اسی کی کس خبر ہوکا ماں تو ایک عجیبہ خبر دادا ماں تو ایک عثمانی حیات آباد کی ویڈیو ریکارڈ باندھی موجود تھا دے ماں تے وہ مجلس کے پاس اور درس کی ماں تو ایک عثمانی غنی رضی اللہ عنہ خود اللہ اذان کو مقام زورائے و مارکٹ کی شروع کرو تا پا جماعت کی ولی شروع کو ماں اور تویل کم اذان چی در نبوی اذان تمنی ماں اور تیل دا اذان مسجد کی تصابیت کا دویم اذان مسجد ثابت کا ماں پنزت ماں اذان پا جماعت کی تصابیت کا دگر جمعی یو اذان اذان عثمانی پا جماعت ثابت کا ماں ہاں کہ پنزت ماں اذان تنشی ثابت تولے پا مسجد کی بیم کے بیر یو اذان پا بارے کی پا ماں باندی اقراض ہوئی بیا ماں تو ہوئی دگا وادی ماں تو ہوئی علت دی کتلے دے ماں اور تیل ہاں ہاں کتلے ملے ماں اور تیل تسا علت بیانے الدین الخالص دا امین اللہ گنج والا رواخر اغم پدر کے پخپلے نکلی دی دے علت سب یا نہیں دے وے علت دا دے دے وے علت دا دے اگر وقت کی لوڈ سپیکر نو خلقو تا آواز نور رسے دو دا دے وجہ نیو صحابی بلاڑو مارکٹ کے بے آواز ہولا دو دا اذان چھ خلقو تا پتہ ہولا کی نن لوڈ سپیکر را دے اگر علت ختم شو ردویم اذان سے ضرورت دے مامین ہاں ہاں تدا اللہ دا رسول پہ ارشاداتو با نستا ایمان نشتی تدا عقل بندے ہاں کہ دیسے عقل تا استعمالے راجہ زدر اللہ دعوت در کو ما ازان اولنے پر دیر پارا کے دو چھ خلقو تا پتہ ہو لگی کی چھنا مانزا وقت دے ماؤتے ہاں ہاں اگر دور کی گڑے ٹیم پیسو نہ نو نن ہر سڑی تا پتر گڑے ٹیم پیس موجود دے دا ہر محلے والا خلقو تا پتر جمعن جماعت کے ماسپکین منز پہ یونی بوجہ دے ساپ مازیگر منز اگر پوبان دے پنزا بجے دے ماسپکین منز پہ دیر ٹیم دے ماخام سہر پہ دیر ٹیم دے تولو تا پتر کے گزار شروع کو زلانہ مبہر کا ما عرض دا تو اولنی اکیرزم دا قرآن مجید کم الفاظ دلوی محفوظ نا اسمانی دنیا تا دا آغازی نا محمد رسول اللہ تا دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نا زمان پوری راز سیدلی گی ترمینہ پوری دی کی چاہ تبدیلی نا دے دوے محترم ہو سنچل الفاظ پا حوالی سر دا علماء دیوبن عقیدہ دا دا قصید قرآن دا تفسیر و معنی پا بارکیم زمان دا علماء دیوبن عقیدہ دا زمان علماء دیوبن ہوئی سنچل قرآن الفاظ کی تبدیلی نہ دشل دقصیر قرآن مانم محفوظ ددی کی چاہ تبدیلی نہ دکھلی اور تر قیامت پوری انشاءاللہ نشی کرو تب خبر ہونے سباب خبر جائے بے جواب بولی مگر کوئی تا سستری ہے کسا زمبار تقریباً دوے مورز دوے مسلسل سفر کیوں بدن کیوں بیخی طاقت نشتی رسا اور تا سو کی جواب نہ رکھوئی بے گو ہنگا بس کی انشاءاللہ بس خبر ہو کرتا مارس کو سنجر قرآن الفاظ محفوظ دی غرص دی قرآن مانا محفوظ دا نن کہیو انسان را پاسی گی دیر قرآن تفسیر بایا نہیں دے دا اگر تفسیر مخالفت کی چکم دے صحابوں نے نکل دے دے دا اگر تفسیر او مطلب دے صحابوں تابعین انہوں نے نکل مموائی دا اگر تفسیر با باطل او مردودی تاظر یوں مثال واقع لے گا
13 کی یوم ملعون انسان را پاسو مرزا غلام احمد قادیانی ملعون دے پاسو دیویل دنبوت داوے وکرا علماء دیوبن پسیرا پاسیرا ورطویل ملعون آیتا پا قرآن ایمان نلری دورتی غلی نلرم ویل قرآن کی جزے پسے آیاتنا جی یا یو سے آیات کی رازی و خاتم النبیین نبی علیہ السلام خاتم النبیین نمانی دیویل ولی نمانم زمان علماء تی تبوسو کو کلی جتا نبی علیہ السلام خاتم النبیین منی بیاد آغیر باوجود تد نبوت داوسنگا کے دوویل دا خاتم النبیین الفاظ در سرمانم کور خاتم النبیین مانا در سرام نمانم زمان علماء دیوبن تبوسو کو ملون اتسمانا کے دویل دا خاتم مانا مہر دے دغه مور مخکد الله سره چې بچا به لګو تشریح نه به جوړو وز دغه مور الله نبی صلی الله علیه وسلم ورکړه دي سمجه د نبی صلی الله علیه وسلم زیات کی تعارف کی په دې سره دغه مور په هغه باندې لګي دي غیر تشریح نه به جوړيږي زمون علماء دیوبند تپوسو کو ول ملون دات